Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Durana num disade. Zamanum de Sardar Ali Takar. Sardar Ali Takar. Aga yo khwa takhbe kya takar de. Na ji mung aga ne mung de bunir takar yo ji. Bunir ke ham takar shta. Aw ji. Aw aga te mashallah. Aw ji mashallah. Da takar de tole wai. بس دا ډیر د مینې نه راته ټکر وی او شاعروم یم او بس خپل شاعری می ځانه جوړه کړې ده او داسې د فرمان کسکر شاعرونه بنیر منیرې دغه شاعرونه می زده کړې دي فرمان کسکر دیم لکه زه ته ورسو نه جی هغه فرمان کسکر می اوس پیل کړې ده اوس بنیر منیرې دغه والا تینګرګلې والا هغه منیر خو ښه شاعر دی کنه ها جی هغه ښه شاعر دی دغه لکه منیر دی هم فیل کو او بس منیر بس پیل کول والا دی ها درد وایا چې یا قربان زما د پروګرام نوم دی یا قربان چې دی وخت ټول دنیا مونږه او مسافر خاص کر مونږ د ټي وي په شیشه باندې ګوري نو قربان درځي او قربان نازي زمړ یو قربان خوکا یا قربان نا زه خیر دی خیر دی دا زما ډیوټي دی خیر دی مې اندې کړم ککلم تپوس می نکړی نو رب دی پدا سیاره ورو اور ول گوینا هاو سوک چی دیارو دیار کلی تا لال شنو چی بی دی دنا او تی رازی رازی نو مل دی شنا زما پدی پیزا گٹ کس دی نو زوی دیارو دپا رو مر کو مر تی رو ما نا دل تا تم ملنگی چو وقتی ری سور زونه دلته بس تقریبا نن می درې مورز دا بس چکرې مکرې لګو تا چې کوم خپل شیرونه دي کنه هغه راته وایي وای کدا امن سوال کوي امن ګران دی کدا امن سوال کوي امن ګران دی سم باندې شي دا وطن په مونږ وران دی او د دنیا ای ششرت می پکار نه دی لوی واړه د امن پار مان دی وای دیوالونه می د زړه په وینو سره شو او سم باندې شي دا وطن په مونږ وران دی دا بچره ودان نشي او د سردار علي په خله هر وخت دا بیان دی دا به ودان نشي ماشاءالله بس حکیم خان بونیرې دیم فیل پته ولګې پته بالکل ولګې چې هغه فیل شو او د اوس نه پس په مونی استاسروم یې خپل زمانم سردار علي ټکر سردار علي ټکر مې ګا مونیر شیرونه بیرونه وای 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 استاس په مخ کې تاسو خپه کې کین نه کنه وای مال لا شپ کلمې نه راځي او زه پرون مسلمان شوم او شیخه کلمه په پښتو کې راته وای شیخه زه پښتون مسلمان شوم مونیر شیرونه دی وای او جی بس او وی مستی کا وقاری سیب غریبی کا وقاری سیب او که سو گوٹا حرام وی سو لوگی کا وقاری سیب او که دا کدو خوڑل حرام وی نو غریبی کا وقاری سیب او دا سردار علی شیرون چی اور اسویلی کا وقاری سیب تو ہے چې دا سه شیرونه په کتاب د منیر صاحب هم وردن نکړه کنه حرام میکو کنه خیر ما خو تاسو دا تاسو ته خپل دغه کوم خو لکه تاسو په ما ډیر پرشر تاسو ډیر نیس دی دې میکتا تاسو لک شاد مهرباني وکړئ چې موږ د خپل لاړه د بلا سو باسو بیا تاسو راشه مخه ته او ان شاء الله موږ په دې دغه باندې راځو موږ به کوشش هم دا کو چې نور مخ کې دغه شو کنه نو تاسو لک شاد شه لک مهرباني وکړئ چې په شاعری کې د شاګردان شته شاګردان منیشتر دی دروغدن سړی د الله پاک دشمن دی او شاګردان منیشتر دی زب خپل شاعری جوړم زه په ملنګ باندې مشهور یم کنه ال تخپل کلی کې ملنګ باندې مشهور یم ملنګ او خپل نوم ته په قاری مشهور نه دلته می سردار علي ټکر نوم دی جی قاری صاحب نه کوی بڼی وستې ها قاری صاحب نه بڼی وستې بالکل ٹھیک ٹھیک دی وخت کې ما سره ساسو ډیره جاته مهرباني سره جی جی ډیره مهرباني